د بخون کې او مهربانه څښتن تعالی په سپیشلی نامه درنو لیدونکو د سلام پوړاندې کولو سره د دې ونی ونی زی خبرونه سره تاسو په چوپړ کې د خبرونه په کورنۍ برخه کې له افغانستان په سونسمن ډول د وټلو پاکله د امریکا دفاع وزیر اعتراف په افغانستان کې دند تر سره کونکو بریتانوي سرتیرو رواني او اخلاقی ستونزې او په افغانستان کې د ملګرو ملتونو نوې تګلارې څېړو په بهرنۍ برخه کې مو په سویډن کې د قران کریم سوځولو د فلسطین بختري ترانګه کې د اسرایلی رژیم جنایات او په فرانسې کې د ولس کلن ځوان وژلو په تړاو لاریونونو ته ځای ورکړی دی خو لومړی افغانستان په تیرونه کې د امریکا بهرنیو چارو وزارت د یکشنبه پورې چې د چنګاښ له یولسمې سره یې سمون درلود ویلي چې له افغانستانه وتلو ګواښونکې پایلې درلودې. له دې سره په دې لړ کې د 2020 کال د اګست په میاشت کې د وتلو پر څرنګوالي نیواکې شوې ویل شوي چې د مدیریت کمزورتیا د امریکایي چارواکو په پریکړو کې ستونزې رامنځته کړې. دا په داس حال کې ده چې د امریکا دفاع وزارت له لورې په خپره شوي رپورټ کې د ټولو اړخونو یادونه نه ده شوې، بلکې د شنونکیو له آنده ځینې برخې پټې ساتل شوي دي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت بایدن او ترامپ له افغانستان د امریکایي سرتیرو د وتلو په تړاو تر کلکې نیوکې لاندې راوستلي. له دې وزارت څخه په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د ماموریت پای ته رسېدو په تړاو د سپینې ماڼۍ پریکړه د افغان حکومت د پاتې کېدو پر وړاندې ګڼې ستونزې رامنځته کړې. په دې رپورټ کې ویل شوي له افغانستانه د امریکایي سرتیرو د وتلو او له دې هېواد سره د ډیپلوماتیکي اړیکو په پرې کېدو سره داسې وښودل شوه چې امریکایي چارواکو له دې وړاندې د وضعیت په هکله هېڅ ډول معلومات نه درلودل. په ظاهري ډول دا په واشنګټن کې د دولت رسمي لومړنی اعتراف دی چې له افغانستانه د امریکایي سرتیرو د وتلو د زیانونو په هکله خبر شوی او ویل شوي چې د مدیریت دا کمزورتیا د شرم وړ ده. په دې رپورټ کې پخلای شوی چې سپینې ماڼۍ د پایلو پاکله هیڅ ډول چمتووالی نه درلود او د امریکایي چارواکو غوښتنه دا وه چې هر ډول شرایط وي او په هره بیه باندې چې وي د دوی سرتیري باید له افغانستانه ووزي. دا هغه وتل و چې په لړ کې 200 افغان ښځې، نارینه او ماشومان او همدارنګه 14 امریکایي سرتیري ووژل شول. له دې مخې په زرګونه کورنۍ بې برخلیکه شوې. دا وتل په بیړه د میلیونونو کسانو د لوږې لامل شول. تر ټولو بدتره دا چې د نظام په له منځه تلو سره ټولې تیرې شل کلنې لاسته راوړنې له منځه لاړې. د امریکا بهرنیو چارو وزارت د دې وتلو ټولو اړخونو په هکله معلومات نه دي ورکړي او نه هم د بدو پایلو په هکله معلومات درلودل. ډیری شنونکي په دې آن دي چې د وتلو اصلي لامل د امریکایي سرتیرو ماته او ځینې نورې برخې هم درلودې چې تر اوسه پټې ساتل شوې دي، خو په ظاهري ډول دوی ته د یوې هوکړې له مخې له افغانستان خو په ظاهري ډول دوی د یوې هوکړې له مخې له افغانستانه وتلي دي، خو پټو برخو ته د لاسرسي شونتیا ډیره لږه ده. دا په دې معنا ده چې د امریکا دولت په لوی لاس ریښتینولیو د خپرېدو مخنیوی کړی او نه غواړي تر څو د امریکا خلکو او په کانګره کې د دوی استازو د وژل شویو امریکایي پوځیانو کورنۍ او په میلیونونو افغانان د وتلو ناسمو پایلو په هکله معلومات ترلاسه او له دې خبره خوشي نه شي. له دې سره دا رپورټ پریاکارانه ډول په دې لټه کې دی تر څو له افغانستانه د بهرنیو سرتیرو وتلو اصلي پړه پر ډونالډ ټرمپ پر واچوي او په دې سره بایډن په دې هکله بې مسؤلیته وګرځوي. دا په داس حال کې ده چې بایدن دا صلاحیت درلود چې د ترامپ پلانونه څنډې تکړي او هغه مهال چې امریکایي سرتیری له افغانستانه وتل داسې بدلون یې رامنځته کړی وای چې د ناوړې پایلو مخنیوی یې کړی وای. دا په داس حال کې ده چې په دې رپورټ کې ویل شوي چې د مدیریت کمزورتیا شتون درلود او د وضعیت کابو کېدو لپاره ځینې برنامو شتون نه درلود، نو له دې مخې په وتلو او له وتلو وروسته ګډوډۍ رامنځته شوه. له دې سره چې د امریکا بهرنیو چارو وزارت د رپورټ بشپړ ماته نه دی خپور شوی، خو له افغانستانه د تیښتې او د دې تیښتې د بدو پایلو د ریښتینولیو خپرېدو د مخنیوي د هڅو ادعا شوې ده. داسې هیله مندي شته چې د کانګرې له لورې په دې هکله څېړنې وشي او د دې وضعیت او پایلو په هکله یې ډېر معلومات ترلاسه او خپره شي.
دا په داس حال کې دا چې یو شمېر بریتانوي سرتیري په افغانستان کې له ماموریت وروسته له رواني ستونزو سره مخ شوي دي. ارواپوهان وایي چې دا سرتیري له بد اخلاقیو او ویرې سره مخ دي. له دې سره د بریتانیا ځینې پوځیان له افغانستانه وتل د درد وړ او له شرمه ډک بولي. تازه یوه بریتانیایی شبکې د دې هیواد هغو ځواکونو په اړه یو مستند فلم خپور کړی چې له افغانستان څخه د وتلو پر مهال له دې هیواده تللي. په دې فلم کې ښودل شوي چې دغه ځواکونه دا مهال له رواني ناروغۍ سره مخ شوي دي. د لندن چاپ ورځپاڼې د یو شمېر ډاکترانو له قوله ویلي دغه کسان اوس پر رواني ناروغۍ اخته شوي دي. یوه بریتانیایي څېړنیزې موسسې مدیر ویلي ګمان کوي دوی له هغو رواني ستونزو او ډار سره مخ شوي چې دوی ته د خپل ماموریت پر مهال ورکړل شوي وو. د بریتانیا حکومت وروستیو شیبو کې تر دې مهاله 15,000 افغانان او یو شمېر بریتانیان له افغانستان څخه وایستل. بریتانیایي ځواکونه ښځې او سړیان چې په دې درې قسمته مستند راڅرګند شوي په افغانستان کې د خپل ماموریت پر مهال او کله چې افغانان له دې هیواد څخه وایستل شول څرګندونې کړي دي. دوی وایي هغه مهال یې افغانان له دې هیواد څخه بهر ایستل دوی سخت ورته ځورول شوي دي. پروفیسور بوستیل وایي اخلاقي زیان هغه ده چې له افغانستان څخه د وتلو پر مهال چا ناوړه چلند ترسره کړی وي، نو له دې مخې موږ ګناهګار او خیانت کوونکي یو. نوموړي زیاته کړې اخلاقي زیان یوه رواني ناروغي نه ده، خو دغه عمل زموږ اخلاقي عمل پورې اړه لري چې څه ډول یې ترسره کوو. دی زیاتوي په ډاګه ویلی شو چې دا یوه رواني ناروغي نه ده، خو یو ناروغ له روحي فشار سره مخ کولی شي. پروفیسور زیاتوي په دې برخه کې زموږ خپل ځان هغه وخت ګران بللی شو او په قهر کېدلی شو چې موږ باندې څو بې ځایه امرونه ونه شي، او دا په ټوله کې هغه ستونزه چې دا مهال په نړۍ کې ډیری مسلمانان ورسره مخ دي او په رواني ډول له اخلاقي ستونزو څخه شمیرل کیږي. نوموړي زیاته کړې ډیری هغه بریتانیایي ځواکونه چې له دې حالت سره مخ شوي اوس مهال د ناراحتۍ احساس کوي. دوی په دې باور دي چې د افغانستان پریښودلو او له دغه هیواد څخه په دا ډول شاتګ دوی تر ټولو لویه تېروتنه ترسره کړې ده. رواني ناروغي یا رواني تکلیف نه یوازې چې بریتانیایي ځواکونه لري، هر هغه پوځیان چې له افغانستان څخه دا مهال بهر شوي دي لري. ډیری پوځیان او د هغوی قوماندانان چې دا مهال یې افغانستان پریښی خورا خواشینې بریښي. وایي دا یو خورا دردونکی حالت دی چې افغانستان په داسې حالت کې پاتې شو. دوی زیاتوي هغه حالت لا ځورونکی دی کله چې دوی افغانستان پریښوده او افغانانو ورته د کورنیو خوندي امنیت ساتلو لپاره عذرونه کول، خو دا د قضیې یو اړخ دی. دا قضیه نور اړخونه هم له ځان سره لري، او هغه جنایت چې دوی په خپل شل کلن ماموریت پر مهال افغانستان کې ترسره کړي د هیچا د هېرېدو نه دي. دوی د خپل ماموریت پر مهال زرګونه ملکی افغانان په خورا بې رحمۍ سره ووژل او بشري جنایتونه یې ترسره کړل. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازولۍ د دوشنبې په ورځ چې د چنګاښ له 12مې سره یې سمون درلود په هیواد کې د خپل فعالیت په هکله د تګلارې له رامنځته کولو خبر ورکړی ویلي دي چې دا تګلاره له 2023 کاله تر 2025 د پلي کېدو وړ ده. په دې تګلاره کې له افغانانو په ملاتړ او دوی ته د مرستې په رسولو ټینګار شوی. په دې تګلاره کې د افغان حکومت پر ځینو کړنو نیوکه شوې ده، او په هیواد کې د ترهګرۍ پشتون هم اندېښنه ښودل شوې ده. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د فعالیت تګلاره څلور اویا پاڼې لري چې پکې د نجونو، ماشومانو، میرمنو، کورنیو کډوالو، بیرته راستنیدونکو قومي او مذهبي ډلو له اساسي حقوقو د دفاع یادونه شوې ده. د ملګرو ملتونو له لورې په خپرې شوې وینا پاڼه کې ویل شوي په افغانستان کې د بشر حقوقو، حکومتوالۍ، بشر دوستانه فعالیتونو او پرمختګ برخو د څو لسیزو جګړې له امله زیانونه لیدلي، خو له کله چې په 2023 کال کې د طالبانو واکمني رامنځته شوه
شوه دی برخو ته ډیر زیان رسیدلی. له دې سره په دې وینا پاڼه کې راغلی چې له 2000 تر 2020 د ښځو وړتیا د لوړولو په برخه کې 330 سلنه کمښت راغلی دی. د دې وینا پاڼې له مخې د افغانستان وضعیت تر ډیره کړکیچان دی او 4.4 میلیونه افغانان بشر دوستانه مرستو ته اړتیا لري. ملګری ملتونو او د دوی اړوندو بنسټونو د افغانستان لپاره په دې تګلاره کې ویلي چې د افغانانو د ځورېدنې د مخنیوي لپاره به دا بشري مرسته بسنه ونه کړي او د خلکو د اساسي ستونزو د هوارې لپاره باید کوټلي ګامونه پورته کړل شي. د ملګرو ملتونو په تګلاره کې ځینو برخو ته چې اړمنو افغانانو ته د رسېدنې پاک لدی لومړیتوب ورکړل شوی، لکه تلپاتې اساسي چوپړتیا، اقتصادي فرصت، ټولنی سمون، جنسیتي انډول، د بشر حقوق او د قانون حاکمیت. په دې تګلاره کې یادونه شوې چې ملګري ملتونه او مرستندویه بنسټونه د خوړو ناامني، د له منځه وړو د امنیت رامنځته کولو، د مور او ماشوم د مړینې مخنیوي په برخه کې هوکړې ته سره رسېدلي. په دې وینا پاړه کې د ملګرو ملتونو د چارواکو له خولې ویل شوي چې د اوږدې مودې لپاره له اړمنو افغانانو سره د مرستې او همکارۍ په تړاو هم پلان رامنځته شوی او د اړمنو افغانانو د اړتیا بشپړېدو لپاره د مرستو یوه پیاوړې کڅوړه په پام کې نیول شوې ده. د دې بنسټ د بشر دوستانه مرستو همغږي کوونکي او د ملګرو ملتونو سازمان مرستیال وایي چې د دې تګلارې بشپړ پلي کېدل د افغان حکومت له چلند او د مالي مرسته کوونکو له لورې د ګامونو له پورته کولو سره تړلی دي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو سازمان د فعالیت په تګلاره کې راغلي چې واک ته د رسېدو رئیس طالبان د نړیوالې ټولنې له لورې د رسمیت پیژندلو په برخه کې په پاتې راتلو سره مخ دي، نو له دې مخې په ملي برخه کې هیڅ ډول پرمختګ نه دی رامنځته شوی او په افغانستان کې د بشر حقونو کمیسیون او ښځو چارو وزارت بند شوی دی. د ملګرو ملتونو له لورې د فعالیت په تګلاره کې زیاته شوې په افغانستان کې د امنیت په برخه کې د پام وړ پرمختګ شوی، خو له دې سره بد چلند، ترهګري ډلې اوس هم فعاله دي. د دې سازمان په وینا دا ډلې او نښتې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو فعالیت ټکنی کولای شي. دې سازمان خبرداری ورکړی چې د مرستې رسولو په برخه کې پر ښځینه کارکوونکیو بندیز لګول له افغانانو سره د مرستې په لاره کې خنډونه رامنځته کوي او افغانانو ته د مرستو او همکاریو رسولو په برخه کې د نړیوالې ټولنې په لاره کې چې خنډونه رامنځته کوي کیدای شي د مرستو په کچه منفي اغیزه وکړي. له هغه وروسته چې د تېرې چهارشنبې په ورځ د سویډن حکومت یوه کس ته د قرآن کریم سوځولو اجازه ورکړه، د نړۍ په ډېریو برخو کې د دې جنایت پر وړاندې غبرګونونه راوپارېدل او دا چلند له ټولو انساني معیارونو او نړیوالو قوانینو سره په ټکر کې وښودل شو. د اسلامي نړۍ پېژندل شویو عالمانو، ملګرو ملتونو او نورو اړوندو بنسټونو ته په نغوتې سره ویلي چې دا ډول کړنې او چلند د وینا خپلواکۍ نه شي کېدای. د اسلامي همکاریو سازمان هم د چنګاک په 11مه د یکشنبې په ورځ بیړنۍ غونډه په لاره اچولې وه او قرآن کریم ته سپکاوی غندلی. د سویډن حکومت له لورې د قرآن کریم سوځولو ته د جواز ورکولو کلتوري ترهګري ښودل کېږي او په دې سره د نړۍ 2 میلیارده مسلمانانو احساسات راپارېدلي دي. د سویډن پولیس وایي د بیان ازادۍ په موخه قرآن کریم سوځولو ته اجازه ورکړې ده او هم مهال د هغه عراقي ول اصله چې قرآن کریم یې سوځولی او یو ځانګړی پرګنی یې تحریک کړي په اړه یې څېړنې پیل کړي دي. دغه مسخره کوونکی عمل چې له دې وړاندې په کراتو ترسره شوی نشي کولی د 2 میلیارده مسلمانانو او پر وړاندې د توجیه وړ اوسي، ځکه چې نوموړي دولت په ملاتړ دغه غیر انساني عمل ترسره کړی دی. د بیان ازادۍ یوه دروغجنې موضوع ده چې غربیان یې تل د پرمختللو ستراتیژیکو مسلو پر وړاندې ګټه پورته کوي. دا په داسې حال کې ده چې د نورو هیوادونو لیبرالي تفسیرونو لپاره بیلابیلې ازادۍ شتون لري، خو اوس باید د دې کړنو مخنیوی وشي. لکه څرنګه چې د سویډن دولت قرآن کریم ته سپکاوی وکړ، د قرآن کریم میلیونونو پلویانو دغه ازادي نقض کړه. د آیت الله العظمی سید علي سیستاني د شیعه پیروانانو ستر مرکز د ملګرو ملتونو لوی منشي ته د یوه پیغام په استولو سره د یوه سویډنی له لورې قرآن کریم ته سپکاوی او سوځول یو
شرمیدون که عمل بللی ویلی دی دا د نړۍ 2 میلیارد مسلمانانو ته په ښکاره ډول سپکاوی دی او کچیر یې مخنیوی ونه شي یوه افراطي فکر ته به الله رهواره شي. همداراز په دې لیک کې د ملګرو ملتونو څخه غوښتل شوي تر څو له دې وروسته دا شنکړنو ته اجازه ورنه کړي او داسې لاره هواره شي تر څو ټولو عادیانو پیروانان په سوله ایز ډول باندې ژوند وکړي. سیستانی هغه څوک دی چې د یوې فتوا په صادرولو سره د اسلامي نړۍ ستر افراطګره ډله داعش جړلې چې د اسلام بدنامه کولو لپاره رامنځته شوې وه څه ناڅه وچې کړي او اسلامي نړۍ یې له دې افراطګرې ډلې چې د لویدیځوالو هیوادونو له لورې د اسلام بدنامه کولو لپاره رامنځته شوې وه مخنیوی وکړي. نو له دې مخې وړاندې له دې چې ملګري ملتونه دغه پیغام د ځان لپاره جدي ګواښ وګڼي، لویدیځ هیوادونه هم باید دغه ګواښ ځان ته جدي ونیسي. نو له دې مخې نوموړی کولی شي او دا ځواک له ځان سره لري چې د نړۍ ټول مسلمانان هم سنی او هم شیعه د خپلې پریکړې له مخې یو موټی کړي او د لویدیځو هیوادونو لاسپوڅو لکه سویډن ته ګواښ ماتوونکی ځواب ورکړي. سعودي عربستان چې دا مهال د څه باندې 2 میلیونه حاجیانو کوربتوب کوي، دغه عمل یې په کلکه ټکو غندلی او دا د اسلام پر وړاندې نفرت پاروونکی عمل بللی دی. څومره چې له سعودي عربستان هیواد څخه تمه کېده، دغه عمل یې په هغه کچه ونه غنده، ځکه چې سعودي عربستان هغه ځای دی چې قرآن کریم پکې نازل شوی، د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پیدایښت ځمکه ده او ډیری اسلامي ځایونه په دې هیواد کې شتون لري. نو دوی ته اړینه وه چې دې عمل ته تر ټولو سخت غبرګون ښکاره کړی وای. همداراز سعودي عربستان دا مهال په ټولو څانګو اقتصادي نفتي برخو کې له نړۍ سره ښې او پراخې اړیکې لري. نو له دې مخې دې هیواد ته اړینه وه چې اسلامي مقدساتو څخه یې په میړانه سره دفاع کړې وای. بلخوا د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسي هم دغه ګام غندلی، ویلي لویدیځ هیوادونه د بیان آزادۍ تر نامه لاندې خپل شوم پلانونه پلی کوي او له دې سپکاوي څخه د دوی موخه دا وه تر څو ټول مسلمانان هیوادونو ته په سپک نظر وګوري. هممهاله د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان ویلي هیواد به یې له سویډن څخه ملاتړ ونه کړي تر څو د ناټو غړیتوب ترلاسه کړي. ښاغلي اردوغان زیاته کړي چې موږ به د لویدیځ مشرانو ته وروښیو چې د مسلمانانو پر وړاندې مستکبرانه عمل څه ته وایي. دا په داسې حال کې ده چې ټولې نړۍ د سویډن له لورې قرآن کریم ته سپکاوی په کلکو ټکو غندلی او ستر لاریونونه یې ترسره کړي دي. په فرانسه پولیسو لالوری دی و ولسکلان ځوان د وژلو په غبرګون پراخ لاریونونه شوي او د سلګو نظره فرانسویانو قهر راپارېدلی. دا لاریون دومره پراخ و چې یو شمېر رسنیو دې ته د کورنۍ جګړې نوم ورکړی و. د ماکرون دولت د وضعیت کابو کولو لپاره په ټوله فرانسه کې 45 تازدمې سرتیري په دندو ګمارلي او په شلو ښارونو کې پوځي حالات اعلان شوی دی. تیره اونۍ په فرانسه کې تر ټولو ګواښونکي لاریونونه ترسره شول چې د دې هیواد په معاصر تاریخ کې بېلګه نه لري. دغه لاریونونه د یوه 18 کلن ځوان مړینې له امله راپارول شوي وو چې د دې هیواد پولیسو له لورې ووژل شو. د فرانسې دولت د حالت کابو کولو لپاره اړ شول تر څو څه باندې 45,000 ځانګړي ځواکونه، زغروال ټانګونه په ټول هیواد کې په دنده وګماري او یو شمېر الوتکې یې وګمارلې تر څو له ښارونو څخه لیدنه وکړي. دې ټولو ته په کتو داسې بریښي چې فرانسه په کورنۍ جګړه کې راښکل شوې ده. په یو شمېر مواردو کې فرانسوي ځواکونو د لاریون کوونکو پر وړاندې له تاوتریخوالي څخه ګټه پورته کړې، حتی تر دې پورې چې یو شمېر نړیوالو بشر حقونو څارونکو په دې اړه خپل غبرګون ښکاره کړی دی. فرانسوي رسنۍ خبر ورکړی چې د دې هیواد پولیسو د لاریون کوونکو پر وړاندې له دې عمله چې دوی عامه ځایونو خرابوالي، موټرو سوځولو، هټیو لوټلو باندې لاس پورې کړی و، د دوی مخنیوي لپاره یې له اوښو بهوونکو غازو او زغروال موټرو څخه ګټه پورته کړه تر څو دوی له تاوتریخوالي او لاریون څخه لاس په سر کړي. همداراز فرانسوي رسنۍ زیاته کړي چې د دې اخو ډب له امله تر دې مهاله څه باندې 2000 کسان نیول شوي دي. همداراز د دې هیواد سرچینو زیاته کړي چې یوازې د شنبې په شپه د لاریون پر مهال 1000 نیول شوي چې له امله یې 45 تنه پولیس هم ټپیان شوي دي.
د شنبه ورځ لارین پر مهال 1500 موټر سوځول شوی لاس کمی ساری او ورته شانډیری سیمه د لارین کوونکو لوري سوځول شوی دی. تلګراف انګریزي ورسپانې 13 اونۍ د فرانسې لارین کوونکو پاړه خبر شوی راپور کې ویلي چې مکرون د فرانسې وکړه لاس ورکولو په درشل کې دی. زرګونه تننی ول شوی دی. خوانځي روغتي مرکزونه د خارستر زاینو ورزشي لوبغالو دفترونو ته اور ورته شوی او سوځول شوی دی. دغه ورځ پانه په خبر راپور کې زیاته کړي ستري مغازي او هټي لوټل شوی دی، خو د هرڅ کنټرول په موخه ځانګړي ځواکونه واټونو ته راوتلې دي. د هرڅ ته په کتو ډیری مغازه لرونکو خبرداری ورکړی چې کچیري آرامښت رامنځته نه شي دوی شعارونه ورکړي دي چې واک به ترلاسه او خپله به کنټرول واخلي. په فرانسه کې امنیتي وضعیت تر هغې کچې ترینګلی شوی چې سیاسي احزابو مشرانو د کورنۍ جګړې پیل په اړه هم خبرداری ورکړی. د کین اړخه ګوند مشر اعلان کړی چې په فرانسه کې وضعیت د 2015 کال څخه خورا ترینګلی دی. نوموړي زیاته کړې موږ د یوې کورنۍ جګړې په درشل کې یو، دا یو قومي او نژادي جګړه ده. موږ په روښانه سره ګورو چې امنیتي ځواکونه ورسره نښتې دي. بلخوا بیا ګارډین ورځپاڼې د یو راپور په خپرولو سره زیاته کړې فرانسې اوسیدونکي غواړي د دې هیواد له سیستم سره جګړه وکړي. د ورځپاڼې د یوه فرانسوي له قوله زیاته کړې زه دلته فکر کوم چې ځوانان خپله په جګړه کې ټول یو شان ځان ویني. دوی داسې فکر کوي چې د دولت له سیستم سره مبارزه کوي. دا جګړه د فرانسې له پولیسو سره نه بلکې له هغه پراخه ده چې موږ او تاسو ورته فکر کوو. ترنو لیدونکو دا وه د دې اونۍ اونیزه خپرونه. تر بیا ښې چاري.